السلام علیکم. په انفیکشس ډیزیز کې نن موږ خبره د ووفینګ کف کوو. د ووفینګ کف ته پرټوسس هم وایي او د پرټوسس ورته ولې وایي ځکه چې دا د یو بکټیریا جراثیم نه کس کېږي او هغه ته وایي بارډیټیلا پرټوسس. دا زموږ د ریسپایریټري سیستم یو ډیسارډر دی، یو بیماری ده چې دا د یو کس نه بل ته لیږي په کم فارم کې د ایربان ډراپلیټ په ذریعه. چې کله یو کس بیماري هغه ټوخی کوي، هغه پنجې کوي، نو دا ډراپلیټس په هوا کې موجود وي، د خولې نه چې کوم وتلي وي او دا بل کس ریسپایریټري سیستم ته لاړ شي نو هلته کې دا انفیکشن کاز کولی شي. نو د ووفینګ کف یا د پرټوسس انکیوبیشن پیریډ مطلب دا دی چې کله یو کس ته انفیکشن وشو نو د هغه انفیکشن د کېدو نه وروسته په دې کې به علامات څومره ورځې پس راځي دې ته د انکیوبیشن پیریډ وایي. نو دا د پنځه ورځو نه واخله تر 10 ورځو پورې کېدی شي. اوس به د سیمټمز ساینز علامات څه وي. د 3 قسمه سټیجز دي چې په هغه کې دا خپل علامات ظاهروي. اولنۍ خبره دا ده چې کوم اولنۍ سټیج دی هغه ته وایي کټارل سټیج. په دې سټیج کې د نزلې، د زکام شانتي، د یخنۍ شانتي علامات راځي، مطلب پوزه بهیږي، مطلب لږ ټوخی او بله خبره دا ده چې په دې کې به لو ګریډ فیور معمولی یا پښتو کې ورته وایي مړه تبه دا به پکې چلیږي. صحیح ده. اوس دلته کې ستاسو نه یو کوېسچن کیدی شي، ایم سی کیو راتلی شي چې دا ووفینګ کف چې کوم دی دا په کم حالت کې ډیر زیات کنټیجس دی، په کم سټیج کې. نو مطلب دا په کټارل سټیج کې ډیر زیات کنټیجس دی، مطلب د دې د خورېدو چانسز سیوا دي. دا کټارل سټیج د اولنۍ 2 هفتې نه واخله تر د 2 پورې کیدی شي. د نه وروسته بیا شروع کیږي دویم سټیج، هغه ته وایي پیراکزي سمال سټیج. دا د 2 هفتو نه واخله تر د 6 هفتو پورې کیدی شي. نو په دې کې داسې وي چې په دې ماشوم باندې انتهایی ټوخی راشي، مطلب کف فټس پې راشي او هغه په رزلټ کې چې کله اخره کې دغه ماشوم ډېر زیات ټوخیږي نو بیا ورته اوپ غوندې کې آواز پیدا کوي. دې وجې نه دته ووف کف هم ویل کېږي. ټیک ده. یا په دې کې دا ماشوم چې کوم دی دغه الټې کوي چې دا ټوخی په ډېر زیات شروع شي، په یو ساعت په ټوخی شروع شي نو اخري کې ولا وومیټینګ ورشي، الټې وکړي. نو دې وجې نه دې ته وایي پوسټسیو وومیټینګ. صحیح ده. بله خبره دا ده چې دغه ووف په ځای کله ناکله د دې ماشوم ساه هم بندېدی شي، مطلب دته اپنیا هم کېدی شي، دغه ساه اخیستو کې ورته تکلیف هم جوړېدی شي. او اخرنی چې کوم سټیج دی هغه ته وایي کنولیسنټ سټیج. دا د هفتو نه واخله تر د میاشتو پورې وي. په دې کې داسې وي چې د ماشوم د ټوخی کف په قلاره د هغه شدت هم کمیږي، د هغه انټنسټي او د هغه فریکوینسي دواړه کمیږي او ماشوم حوالي طرف ته راځي. د دې کوم کمپلیکیشنز دي نو په دې کې نمونیا ماشوم ته کېدی شي، د هغه برین ډیمیج کېدی شي، دماغ خرابېدی شي، په هغه باندې سیزر راتلی شي. صحیح ده. او اخري کې د دې نه ډیث یعنی مرګ هم کېدی شي. علاج یې څه دی؟ د ووفینګ کف د علاج لپاره فرست لاین انټي بایوټیک مونږ ورکوو میکرولایډ کلاس، ایزیترومایسین، کلیریترومایسین، ایریترومایسین دا ورکوو. که فرض که دا ماشوم دی ته الرجیک دی نو بیا وله مونږه ټرایمیتوفریم او سلفامیتاکزول ورکوو. پاکستان کې په سپټران ډي اس په نوم باندې ملاویږي. صحیح ده. دا ولا ورکولی شو، خو دا زموږ سره پریارټي لري چې مونږ په اولنۍ چې کوم کټارل سټیج دی په هغه کې ورله ورکو چې تکلیف هم ورته کم شي او مسله ورته ډېره سیوا نه شي. که فرض کړه دا مونږ بیا په لیټ سټیج کې ورکوو نو هلته بیا دا صرف د دې بیمارۍ سپریډ چې کوم دی دا سلو کوي یا ختموي، خو البته چې کوم تکلیف دی هغه نه کموي. بل دې ماشوم ته مونږه سپورټیو کیر، سپورټیو ټریټمنټ ورکوو، مطلب د مونږه ریسټ ورکوو آرام دپاره، د چې کوم دی مونږه هایډریټ کوو چې ډي هایډریټ راته نه شي. بل د نه مونږ لږ خوراک ورکوو چې دی الټې نه کوي. صحیح ده. بل د چې کوم ایروی ده هغه د سموت او برابر ساتلو لپاره مونږه سټیم استعمالوو. که د ماشوم ډېر زیات خراب وي، دته د اکسیجن ضرورت وي، دته د آی وي فلوئډ ضرورت وي، نو دا بیا مونږه هاسپټل کې اډمیټ کوو. کله مونږه د پریونشن غواړو نو په ویکسینیشن سره یې کولی شو. کوم چې ډي ټي پي ویکسین دی، ډپتیریا ده، ټیټنس او پرټوسس والا ویکسین دی هغه ورته مونږ لګو نو په هغې سره د دې پریونشن ممکن دی. البته که چاته وم شي خو څه به یې تکلیف به ورته هغومره نه وي چې کم کس کم ماشوم ویکسینیټ شوی نه وي. صحیح ده. الله حافظ.
او یو خبره درته وکړم اخره کې که زموږ د ویډیو تاسو ته څه نه څه فایده درکوي نو پلیز دا د سره لایک او شیر کوئ صحیح ده